خوب کې مې هم تا ته په بد نظر کتلی نه دی، زما د مینې تقاضې یاره نولی نه دی. خوب کې مې هم تا ته په بد نظر کتلی نه دی، زما د مینې تقاضې یاره نولی نه دی. کدی کنزلې که خیرې کړي پروا مه کوه، کدی کنزلې که خیرې کړي پروا مه کوه، په غوږو درون یمه والا چې ما اورېدلی نه دی.